نگینه خانم یو با صلاحیت اداکاره وا په سونو پښتو فلمونو کې ډیر کردارونه تر سره کړی دي په زیاترو فلمونو کې د مور کردار کړی دي چې د بدر منیر اسف خان تارک شاه بیدار بخت او دغه شان د ټولو مشهورو اداکارانو سره په فلم کې د مور کردار لوبولې دي کدا اولاد لپاره سکول غواړي مداخله وډاکې پرېږده خشد دې شور وکړه سبا به لور لوی شي نو خلک به سره واده نه کوي نگینه خانم لومړۍ سندره په مومن خان شیرینه کې وي قربان درنه خمان زما درور د غاړې هارا دا کور دې په راتلو سره جنت کو مونږ لپاره دغه سندری سره نگینه خانم خلکو دیو اداکاری سره سره د سندرغاړي په حیث باندې هم او پیژندل قربان د نا خوبان زما درور د غاړې هارا قربان د نا خوبان زما درور د غاړې هارا دا کور دې په راتلو سره جنت کو مونږ لپاره نگینه خانم څوک د کمې سیمې سره او د کمې علاقه سره تعلق په دې اکله سید اجان خان ریټایر اس پی چې د نگینه خانم د سره ډیر نږدې پاتې شوی دی هغه وایي نگینه خانم مور د ازرخانې وا او پلار د چار صدیو د پړانګو چار صدیو د پلار نه مې و غلام ربانی دا غلام ربانی په پولیس کې تا په 1960 کې د هیډ کانسټیبل وو یعنی اولدارو او د کوارټر چکم دی دا زما رورم هیډ کانسټیبل وو چې هغه بیا انسپکټر شو بیا هغه حق ورسېدو د دې او د دې په مسکی کې د یو کور فرق وو یعنی دا دواړه په دې یو کالونه کې او په یو دغه کې اوسېدل او غلام ربانی سی ډی آی یو چیف ډرل انسټرکټر دا د دې لاین دغه کوي پاکي د لوخ او بد او ډیسپلین ساتي نو دا چې دا د مشرې لور وا د دې شمشا د نامه وا د دې نگینا ځان باندې فلمي رو مخېوي نو دا مشرې وا ورپسې د دې رورو غلام حبیب خدای دې بخیغه حق رسیدلې دي بیا غلام مجیدو او بیا غلام رشیدو دا دواړه ژوندی دي دا په لاهور کې دي او دا به چې کوم دی نو دا د فلمونو د پخوانه شوکی وا زما شوم ما به د دې رو سره بډوري کوله نو هغه چې کوم دی دی به د شپې دی له با ټانګرا تلا دی کچرو طرف ته یو کڑکای وا نو هغه کڑکای به هغه څوکیدار دی ته کولو کا او دا بلاړه پټاګه کې وکی نهستا لا بڑا فلم به وکتو او بیا به واپس راغه دا د فلمونو ډیر شوکی وا پلار ریټایر شو چې کله ریټایر شو نو مطلب دا دی چې دی شاید دی سلاکړی وی دلته زل غلطی کما چې دا پلار په خوشاله تلې دی او کدی بوتلې دی نو دا لاړه په سن 1963 کې غالبا یا سن 62 کې دا فلمونو ته لاړه دا بلاډیر فلمونو کې دا سایډ هیروین هم راغلی دا او دا په هر کورس کې راغلی دا دا په اردو خبر تکوم د پښتو او د سره ذکر نو خېشته خزوا او مطلب دا دی چې ډیر نومي په هغه وخت کې پیدا کړو چې ته نه جواب صدر کما ته دې لپاره دا ټول کور ما ته تاریخ کاری ته لور کوې دن نه ماته شولا زوی می قتل کو اوس په دې نه پیغم چې زما د انور بس کی دې فلمونه خو ډیر کړی دي جی تاسو د دې د واده ذکر کړی و چې یو دې واده جی بالکل دا رومبې واده شی و دا پلار واده کړی و دا په جمروت کې اکرم افریدی نامه و هغه ته واده کړی و شاید هغه سره دوستانه و دا هغه نه یو زی و شو چې دا غي اکرام نامه کې خو اکرام افریدی نو چې کله دا لاهور ته تلا نو دې ځان سره دا اکرام افریدی بوتلو او دا پلار امزان سره بوتلو او دا رونا او خبت دا ټول ازاد سره بوتلل پا دی که دیر نر خدوا پا دی دا خپلوانو پا دا تر دی پوری چی دی دا ترور زامن او دا ترور دا غیم دیر خیر ساته لیده نو دا خو کسه شوا بیا آغا اکرام مر شو اکرام مر شو او اکرام جونده دی غوثم شتا پا دا غی کی او بیا دی یو بل واده وکړو
نو هغه واده ډیر دیر پا نه شو. هغه سړی چې کوم دی صحیح سړی و، بس هغه لاړو کینیډی ته، او د کینیډی نه والا لاهور کې پنجابی و، پنجابی و طلاق یې راواغستو چې یاره زما استادی کیږي. هغه لاړو او بیا په دې سن 1970 کې 69 کې دا رب نواز د بنو چې کومو دا گودرغاړه کې او د گودرغاړې والا، د پیغور والا، د نیم شاه والا، دا ډېر فلمونه مطلب دا چې دیولې جوړ کړې. رشتہ دے سانی زما دا حسن پا گلنو کې، راج کہوں یا وازی دلتا او گورا دی غرنو کې، راج کہوں یا وازی دلتا او گورا دی غرنو کې. دا غی سره وادو کوډ دا بقایا بچی دا محمد نواز او خوبت علی نواز او دا غی دا غنه شوی دی، او دا د حادثې شکار شو. دا د څو تاسو ته معلومه وي چې دا مطلب قتل شو، او سره نور کسان هم قتل شو، ناصر رضا خان او ډایرکټر هم سره قتل شو. مطلب دا چې دا د خپل یعنی سرګرمي د فلمونو چې کوم دی دی ډیره زیاته کړې ده. فلمونه ارشان قتل ولی ریډیو بو ډیرو خلکو اوریدو، ځکه نو نگین خانم د یوې سندرغاړي په حیث ډیر شهرت بیا موندو. دا د هغه وختونو خبرې دي چې لا ټلویزیون هم نو عام شوی، ځکه نو د تفریح د فلم نه علاوه ریډیو ایک یو ذریعه وه. نگین خانم د مومن خان شیرینا نه علاوه په نورو ډیرو فلمونو کې بشمیره نغمې ویلې دي. قربان درنه خوبان زما درو د غاړې هارا، دا کور دې پراتلو سره جنت کو مونږ د پاره. دا فلم مومن خان شیرینا سندره ده چې نگین خانم ویلې ده چې پکې تنه جانانا ورانشا دا د ګودرغاړه. دا سندره په فلم د ګودرغاړه کې ویلې و. بل سندره نشته دی سانی زما د حسن په ګلونو کې، د هیبت خان فلم سندره ده. نشته دی سانی زما د حسن په ګلونو کې، نشته دی سانی زما د حسن په ګلونو کې، راج کہوں یا وازی دلتا او ګورا دی غرنو کې، راج کہوں یا وازی دلتا او ګورا دی غرنو کې. شرنګ د ګمرګانو سره راغلم اسکا دا شربت جانانا، دا سندره په فلم موسا خان ګرمکیا کی ویلی وا. مجیب عالم سره برغ دا یو سندره په فلم هیبت خان کی ویلی وا، دا چې په ترس راته کاګه ګوري خب ویدا چې راته نه ګوري. بل سندره په فلم بدر خان کې چې ډېره مشهوره وه، زړګی زما خو سلم تا وړ دی ولا زما دې په رښتیا وړ دی. دغه شان تور بلې خور کوي نن او جوړ پې ټنګ ټکور کوي نن. یوه سندره د خلما مستره جوړه هم ویلی ده د فلم ګل بانو د پاره چې ما جدا نکړي د ځانه. بیا چې کله د پښتو فلم د ګودر غاړه جوړېدو چې رب نواز ورکی هیرو چې تعلق یې د بنو سره و، نو نگین خانم دغه فلم کې د کردار نه سربیره سندرې هم ویلې. او هم د دغه فلم د جوړېدو په دوران کې نگین خانم د رب نواز سره واده وکړو چې د رب نواز نه دوه زامن محمد نواز او علي نواز وزېږېدل. ولی رب نواز په لږه موده کې د زړي په رنس اخته شو او هم د دغه بیمارۍ نه وفات شو. دولس کاله مخکې دي ما تر خاون جدای نگین خانم ته واړه ماشومان بچی پاتې شول، نو د دغه بچو د پالنې او تربیت لپاره هغې شپه ورځ محنت وکړو. فلمونو کې به کار هم کولو او سندرې به هم ویلې.
دغه دوران کې چې ارواحات نثار محمد خان چې په ریډیو پاکستان پیښور کې د موسیقۍ د څانګې انچارج و، هغه په سنټرل پروډکشن یونټ کې د نوو سازونو اهنګونو سره نغمې په لاهور کې ریکارډ کولې چې ورکې د ټولو نامورو سندرغاړو لوبې او سندرې ویلې دي. نو نثار محمد خان ته د نگینه خانم د حالاتو پته وه، ځکه هغه نگینه خانم نه یو څو د پښتو سندرې د پېښور ریډیو دپاره ریکارډ کړي، چې دغه سندرې اوس هم د پېښور ریډیو نه کله کله غږیږي. ما پنجابۍ پڼې پخپو کې تیلیدارې دي، زلف پې تارتارې دي. شان نوري بشميره سندري دي لکنن زما د سترګونه د اوخ خدا باران دي او داسي زبر پسي د سندري چې څنګه د پیخور ریډیو نه نشفوي د نگینه خانم د اواز درس نورم خور شو. یاد دي چې د رب نواز یو رورو چې نامه بختیار و او په فلم انډستری کې د بختیار ټانګه په نوم باندې مشهور و، هغه به تر سهده پورې د خپلو اوری رونو او اوری رو خیال ساتلو، ولی د پلار زی سوک هم نشی پورا کوله. برحال د نگینه خانم زامن محمد نواز او علی نواز خدای پاک رال بیکل، محمد نوازم فلم تلاړو او په ډیرو پنجابی فلمونو کې مختلف کردارونه تر سره کړل. یو سو د پښتو فلمونو کې هم کار کړی دی. علی نواز بهر مل تلاړو او دا زمان هم په بهر وطن کې دی. البته محمد نواز هم په لاهور کې د ژوند گاډی رغړی. نگینه خانم یو څو فلمونه په ذاتی حیثیت یعنی بطور فلم ساز هم جوړ کړي، او په یو فلم نیم کې د سایډ هیروین یعنی دویمې هیروین رول هم ادا کړی دی. ولی هغه د هیروین په رول کې د ناکامۍ سره مخ وه. نه پوهېږم نور نو پوه ګرانه نه ده، پیسې خو تا واخېستلې، اوس د هغې بوډا پلار راځي کا پاتې شوه د واده خبره، هغه به مې وستم زه وکړمه. ځکه زیاترو فلمونو کې د مور کردار لوبولې دی نگینه خانم چې په زینت بلاک لاهور کې اوسېده. دا د ستمبر د میاشتې کال 2000 دریم واقعه ده چا سره ویل شي چې د پیسو سطح نظر اغله چې هغه سړي نگینه خانم قتل کا. په دغه واقعه کې نه کسان قتل شوي، چې یو ورکې د پښتو فلمونو نامور ډایرکټر ناصر رضا خان هم و. د مجید خان د خولې وینا ده چې د ډیرو فلمونو هدایتکار هم پاتې شوی دی
او په مختلفو فلمونو کې مختلفو رولونو سره د کامیډي رول هم ډیر په زړه پورې انداز تر سره کړی دی. د هغې وینا د نگینه خانم ډیره ښه اداکاره وه. ځینې خلک وایي چې د فلم نه علاوه کردار ته خلکو ګوته نیوه. د هغې د مرګ په هکله عجیبه عجیبه خبرې کیږي. هر څه چې و ګور ګردنې خپل و، خو یو ډیره ښه تکړه او باصلاحیته اداکاره وه.